پوینا نمړی گی جل وهلی پوینا نمړی گی جل وهلی هر کانی ته د انسان تیار دی دمرا نیولی کل په خط کې ورتا ته ک تیار شوی نو ګران تیار دی. سلامونه نیکی هیل احترامات میومنه استاسو ورور استاسو قربا سرتاج افریدی هم پروگرام دی د کری مازیګر. امید لرم چې ټول به ښه جوړ به او د ژوند په خو شیبو کې وای. ګران صاحب امان الله ګران صاحب را سره ناست یو ځل مخکې مرکه هم شوې ده خو د ډیرو مسافرو وروڼو په فرمایش باندې ډیرو خلکو په غوښتنه باندې یو ځل بیا مرکه را جوړه شوې ده. نو د ګران صاحب تپوسونه خو مخکې شوي دي نو بس ګران صاحب سره به لږې خبرې وکړو ډیر به تې غزلې او شعرونه اورو. ګران صاحب یو ځل بیا تاسو ته په خپل پروګرام کې هرکلی وایم او ستړي مشي او بیا خپلو قدرمنو ته څه شعرونه وي څه غزلې وي هغه ورسره شریک. ډیره ډیره مننه سرتاج صاحب او په تیره تیره دغو ملګرو مننه چې مونږ بیا یو ځل ستا پروګرام کې راوبللو. نو بس وخت هم نه نیسم یو غزل در سره شریک کوم. د غزل نه مخکې یو دوه شعرونه چې د چا بلګ د چا بیخیا دیګم د چا بلګ د چا بیخیا دیګم زه په مثال د یو سړی یادیګم او زمونږ سترګې زکر پی مدام زمونږ سترګې زکر پی مدام لالی زما زه د لالی یادیګم. ډیر مننه. او د کلام مطلب دی چې زه د خپل ذات په مقبره کې ګرځم د خپل ذات په مقبره کې ګرځم په رڼا ورځ توره تیاره کې ګرځم مننه. او زه د خپل ذات په مقبره کې ګرځم په رڼا ورځ توره تیاره کې ګرځم ستا انسانانو نه په پټه باندې ستا انسانانو نه په پټه باندې د وجود سا سره په زړه کې ګرځم. مننه. ستا انسانانو نه په پټه باندې د وجود سا سره په زړه کې ګرځم او ستا د رښتیا مثال جواب نه لرم ستا د رښتیا مثال جواب نه لرم آینه ستا په سپاره کې ګرځم. مننه. ستا د رښتیا مثال جواب نه لرم آینه ستا په سپاره کې ګرځم او سړی ته را باندې پوی څنګه شوې سړی تر باندې پوی څنګه شوې وای زه چا په دایره کې ګرځم. دا شعرم سړیا مننه. سړی ته را باندې پوی څنګه شوې وای زه چا په دایره کې ګرځم. مننه. او مکتای دا چې ګرانه زه دلته یم خو دلته نه یم. ګرانه زه دلته یم خو دلته نه یم دا وخت زه خپله میکده کې ګرځم. ډیر ښه. دا وخت زه خپله میکده کې ګرځم. مننه. یو غزل نیم بل له سره شریکی د غزل نه مخکې یو شعر چې خلک د خدای نه قربان نه یریږي. خلک د خدای نه قربان نه یریږي. خلک د خدای نه قربان نه یریږي او ته د خلکو نه یریږي مړه. ته د خلکو نه یریږي مړه. د کلام مطلب دی چې ستا په طبیعت می قربان سو نه کړل. ستا په طبیعت می قربان ستا په طبیعت می قربان سو نه کړل ما ستا د پاره په ځان سو نه کړل. ډیر ښه. او ته میخانه لا پاو دس کې ورزي ته میخانه لا پاو دس کې ورزي ته په دې خپل ایمان سو نه کړل. دا شعر ته بیا ورنه. ته میخانه لا پاو دس کې ورزي ته په دې خپل ایمان سو نه کړل او زړه سماشم خونه پرې د مړه. زړه سماشم خونه پرې د مړه دینه زولي جانان سو نه کړل. ای دی مننه. او مونږ چې شوکلا مخامخ یو بلته مونږ چې شوکلا مخامخ یو بلته پاغه شپه کې باران سو نه کړل. ډیر خدای شیر ته یا مونږ چې شو کلا مخامخ یو بلته پاغه شپه کې باران سو نه کړل. او شیر دی پکې چې التا تنور وسو د سر لوپټا. التا تنور وسو د سر لوپټا دل تشته دلی غریوان سو نه کړل. مننه. او شعر دی چې ستا د برداشت حوصله وسم خاندي. ستا د برداشت حوصله وسم خاندي خدای دې ګل ګل انسان سو نه کړل. ډیر مننه. او مکتای دا چې دا خو
منی کنه چې ستا د پاره دا خو منی کنه چې ستا د پاره اسې د خلکو په ګران څو نه کړل ډیر ښه مننه یو کلام هغه چې زر شکنه ښه هغه کلام دې کار سره کلام نه مخکې یو دعا شعرونه چې په خوب کې ستا نامه مې خولې ل راځي په خوب کې ستا نامه مې خولې ل راځي کیسه دې سر خوري چې کیسې ل راځي او پیریان دستانه وفادار زکه دی مونږ کله کله شپې ل راځي ډیرخه مننه دې کلام مطلب چې غمه راوزه په خپل در شکنه زر شکنه غمه راوزه په خپل در شکنه زر شکنه مان نور څه غواړي بهر شکنه زر شکنه ډیرخه مننه او د ورځې خیم خیال مې زړه ته سبانه جوړې کړې د ورځې خیم خیال مې زړه ته سبانه جوړې کړې د شپې مې زړه وایي چې ور شکنه زر شکنه دا شعر ته بیا وایي مننه د ورځې خیم خیال مې زړه ته سبانه جوړې کړې د شپې مې زړه وایي چې ور شکنه زر شکنه ډیر ښه ها مننه او شعر دی چې خلکو پزمکه هم د ستورو قصیده بیان کړي خلکو پزمکا هم د ستورو قصیدې بیان کړي بخت را ویښ شکنه نر شکنه زر شکنه مننه هو دغه بابا د پښتنو په زنجیر ګونګ ولاړ دی دغه بابا د پښتنو په زنجیر ګونګ ولاړ دی خلک لګیا دی وای زر شکنه زر شکنه زر شکنه دغه بابا د پښتنو په زنجیر ګونګ ولاړ دی خلک لګیا دی وای زر شکنه زر شکنه ډیر ها مننه او مقطعی ده چې د خپل بشر سری کې د ګران ته مخامخ کړه کنه د خپل بشر سری کې د ګران ته مخامخ کړه کنه پړندو سترګو کې نظر شکنه زر شکنه ډیر مننه ښه ګران سیب یو سو شیرونه اخیری کې داسې او چې حضرت کې د څه پیغام نو خپل مسافرونو ته خپل قدرمنو ته هغه پیغام وړاندې کړي ها دی یو دوه شیرونه دي چې د چا راتلو سره راځي برکت د چا راتلو سره مخوري برکت د چا راتلو سره راځي برکت د چا راتلو سره مخوري برکت زنه کارونو ته میوار خطا شي زنه کارونو کې بیخي برکت ډیر خدي مننه او بس د نور کله پشان زما خوم دا یو پیغام دی چې د هر انسان قدر دی وشي او عزت ته ورکړي شي ډیر مننه ګران سیب قدرمنو دا زموږ سره مانو لا ګران سیب چې ډیر ښه شي لیکي غزل لیکي د ډیرو ملګرو په غوښتنه باندې یو ځل بیا مرکه را جوړه شو ډیر خشیر شیرونه او ډیر خمرکه والله دی کی دا مرکه ستاسو خوخه شی او مخته وړاندې لاړ شي سرتاج افریدی امان الله ګران سیب زرشاد سیب ایاز جان سیب او دا نور ملګری سکم نصیب دواګانو کی یاد لری د لوی الله پامان.